الرحمن الرحيم ان زمان كبيش بيني ان زمان كبيش بيني ان زمان تو پسخوتكي ببيني ان بدان چون محيطي حرفو مانا نيستو جان چون بود جان خالق این هر دو آن حق محیطی جمله آمد ای فسار و ندارت کارش از کاری دیگر مولانا جلال الدین رومی رحمت الله تعالی علیه مبارک د اعتقادی حقاد اهل سنت والجماعت د اثبات لپاره او د رد د جبریو او د قدریو د هغو چې هغه طایفه یي او دلاله دي د هغو د رد دپاره د مبارک یو عنوانی منصوصی کشاوه چې شیطان نسبت د دلالت و چاته کړی وو و ذات الهی ته خپل ځان یې خپل اختیار یې نیست بللی وو لکه جبریته یې پچی یا نیس بولی نو ذات الهی جل وعلا په نیز دغه شیطان مردود ګرځېدلی و ځکه چې ده د خپل اختیار پر عدم اختیار باندې حمل کړی و نو ځکه د مبارک په دغه زمن کې رد د جبریه وکړي چې دا دی شیطان گمرا سوی دی مردود سوی دی دا خپل اختیار نبلی نسبت چه وزات الهی تا کلی و چې تاسو زه گمرا کلو نو دا بل عنوان بیا کشش آو چه آدم علیه صلاة و سلام مبارک تا چه از الله پیش اسوا نو آغا نسبت دا مبارک ځان تا وکی دا نسبت یې ځان ته وکړي و چا چې نه دی کړی و ذات الهي چې نه دی کړی بیرته هغه اثبات سو چې نو کدی مجبوری محض وای حضرت آدم علیه السلام نو ځان ته یې ولې نسبت کاوه نو خو د دې څخه معلومه شوه چې دی مبارک چې دی مجبوری محض نه دی د په خپل اختیار دا کار کړی و نو ځکه دای د هغه اختیار څخه عذر خواهی غواړي چې ما اختیار صحیح اختیار نه و کړی اختیار می په هغه سي امر کې کړی و چې هغه منهی عنه د هغه څخه منه راغلی وه نو د مبارک ذکر کړه چې دا اختیار زما غلط وختی نو خو بیرته دی دعا کوي چې ما ته مغفرت وکړه یا الهی نو خو بیرته د هغه اختیار د مبارک په ژبه کې ثابت سو او درېمه خبره دا چې اوس بیا د هغه په زمن کې د قدریه او ترجیدات د مبارک ذکر کړه چې قدریه خو بیا دا وایي چې انسان چې دی هغه خالق دی افعال نو انسان خالق خو نه دی د خالقیت د پاره خو شرایط دي چې خالق هغه چې اشی پیدا کوي د هغه پر ټولو جوانبو پر ټولو برکاتو نقصاناتو به دی خبر یي حالانکه انسان خو نه یې خبر نو دی د کومې خوا خالق ګرځي نو د مبارک موږ تاسې ته یو مثال ذکر کوي چې انسان چې دی انسان خو ډیر ضعیفه دی
چې دې خبرې کوي کې معنا ته فکر ولاړ سي الفاظو چې فکر نه کې الفاظو ته فکر ولاړ سي معنا ته فکر نه د خپل خبرې نو کدی خالق د دغه تکلم وای نو خو به د ده پر د ټولو شانو باندې علم وای نو چې علم یې نسته خالق یې هم دی نه دی خالق هغه ذات الهي دی چې هغه د خبرو سر و پای مابین نقصانات برکات نقصانات گرد ور معلوم دی په دنیا او په قبر او په حشر کې دغه نو موصف دی په صفت خالقیت سره چونکه دا صفات په انسان کې نسته نو انسان خالق د افعال نه دی د مبارک دا ذکر کړ نو حاصل یې دا راوخت دی چې اهل سنت والجماعت امام اعظم کوفی بغدادی چې په فقه اکبر کې کم وضاحت د اعتقاداتو د اهل سنت والجماعت کړی دی او پر جبریه باندې او پر قدریه باندې د مبارک ترجیدات کړی دی چې انسان چې دی خالق د افعال ذات الهی دی بنده چې دی ارتکاب کې مختار دی دغه اعتقاد اهل سنت والجماعت دی نو ده مبارک فرمایی وای آن زمان کی پیش بینی آن زمان تو پس خود کی ببینی این بیدان ده دا غیر پار یو بل مثال وای درج قدریه ده پار وای آن زمان پا دا وقت کی چی تا مخت گوری آن زمان پا دا وقت کی تو پس خود کی ببینی شتنو کل کتلیسی این بیدان پا جت پوسنو چی نسی کتلی نو ده دا بسیریت خالق ته نه چون محیط هر په معنا نیست جان چې ستا روح چې ده احاطه پر هر په بر معنا پر دواړو نسی پیدا کولی چون بود نو چرا بود څنګه به وي دا استفهام دی چون بود جان خالق این هر دو آن چې دا ستا روح به خالق ده دا دواړو یي د دواړو نسی ګرځېدی ارتکاب دی خالق نه دی حق محیطی جمله آمد ای فسر و قرآن کریم کی خودیر ذکر دی چی کان اللہ بکل شیء محیطا اللہ تعالی پر عرش بانی احاطه لری دا خود ذات الهی جل والا صفت دی نو حق محیطی جمله آمد ای فسر ذات الهی جل والا چی دی پر طول بانی احاطه لری ای زویا و ندارد کارش از کاری دیگر و ندارد و یعنی و داشتن دا کنایه دا و مانا دا تخفیف دی دا و داشتن سخه را گرزول پا مانا دی و ندارد کارش و ندارد نیسی را گرزولی کار چی تخلیق دی افعال دا ذات الهی اش دا ذات الهی از کاری دیگر دا بل کار څخه دا یو کار د ذات الهي جل والا چې دی یو تخلیق چې دی د بل تخلیق څخه معنی نه دی په آن واحد کې په زوراو په کړړاو تخلیقات کې او په هر تخلیق سر و پای مابین ګرد ور معلوم دی خو دا د احاطې معنا ده گفت ایزد جان ما را مستو کرد گفت ایزد جان ما را مستو کرد چون نداند جان ما را هستو کرد گفت ایزد وای په وینا سره د ذات الهی جل وعلا گفت ایزد په وینا سره د ذات الهی جان ما را زما روح لره مستو کرد مستو کرد معنی چی شه مسخره د قدرت وګرځاوه چې الله تعالی په امر کن سره انسان پیدا کی د کن تفصیل مشتایسته در مخه ذکر کی نو چې ذات الهی جل وعلا زموږ پیدا کړی یو چون نداند جان ما را هستو کرد چون نداند نو ذات الهی جل وعلا به څه رقم نه پوهیږي جان ما را هستو کرد چې موږ ته یې وجود را کړی دی نو چې وجود یې را کړی دی وجود په ابتدا په مابین په انتها په ټولو په دا تخلیق باندې ګرد خبر دی ځکه خو ده پیدا کړی د تخلیق دپاره خو دغه صفات ضروری دي الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر
الله يعلم ذات إله جل وعلا چدی اغه من الا یعلم من خلق یعنی ندی په خبر ذات الهی په هغه شی باندې چې د پیدا کړی دي الان کې هو لطیف الخبیر دا غ ذات الهی جل وعلا چې دی بارک بنا او خبردار دی په ټول اسرار باندې ذات الهی جل وعلا خبر دی چون ندانه چی ګونه حقیقت چی آن را ندانه چې الله تعالی پیدا کړی دي نو په حقیقت د هغه به څنګه دی نه خبر په ټولو شانو پیدا خبر دی او زه مبارک وضاحت کی وای گفت شیطان کی بما اغویتنی وای شیطان وویل چې تا زه ولې ګمراه کړم دا نسبت یې و ذات الهی ته وکئ خپل اختیار یې نیست وبلی څه وویل کی بما اغویتنی کارت فیلی خود نهان خپل پیل یې پټ کی لکه جبریه و دیوی دنی اغه شیطان چې ډیر ذلیل دی گفت آدم آدم علیه السلام و فرمایل ظلمنا نفسنا دا گوره اختیار نسبت و اختیار تا کردی دی حضرت آدم علیه السلام چې ما په خپل اختیار باندی دا کار کردی دی او زی فیلی حق نبود غافل چما شاید ذاتین حضرت آدم علیه السلام چې ځان ته نسبت وکی خو خالق د افعال و ذات الهی دی که ندی دی نو هغه ولې ندی یاد کړی و هغه خدای مبارک په خبر دی د هغه د ادب په خاطر یې هغه ته نسبت ندی که وما اصابک من مصیبت فمن نفسک په حیات شریف کې هم دغسې راغلی او دا ذات الهی او دغه آدم علیه السلام چې و زی فعل حق د فعل څخه د الله تعالی چې دا تخلیق دی نه بود غافل دی نه خبره نه و چې و مالک مر در گناه او از ادب پنهانش کرد زان گناه بر خود زدن او بر بخورد در گناه پا غزله کی او دا آدم علیه السلام از ادب دا ادب پا وجبانی پنهان پت اش دا تخلیق کرد کیه دا اللہ تعالی تخلیقیه چه خالق خو دا دا افعالو چه دا دا غنم خورولو دی دا جی خو خالق ذاتی الهی دی اغای نکی ذکر زان گناه بر خود زدن دا زلین نسبت چه و زان تا وکی او ده بر بخورد نو ده میوه و خورده دا غا سخه چی شو خورده میوه و خورده دا دا غا عدب سخه میوه پیدا کرده نو بعد توبه گفتش ای آدم نمن آفریدم در تو این جرمی میحن نو رس در آغا چی توبه دا وکشده لطلای توبه کبول کرده بعد توبه ورس در توبه گفت ورته ویل اشو د آدم علیه السلام ته ذات الهی چې ای آدم چې ای آدم علیه السلام نه من آفریدم در تو این جرمی مهن نه آفریدم ما نجی پیدا کړی زه خالق نه یم در تو په تا کې این جرم دغه جرم چې دا د غنم خوړل و و میحن او دغه تکالیف نیکی تقدیر یو کزای من بود آن داسې نه و چې دا تقدیر او قضا زما وه ما په تقدیر کې دا غسې لیکلي وه چې دی به غنم خوري دا به کوي دا خو ما په تقدیر او په قضا کې لیکلي وه چون به وخت یې عذر کردی آن نهان چون چرا ولې به وخت یې عذر په وخت کې د عذر کردی تا وکړه آن دا زما تخلیق چې نهان پټ کوي د دا زلیې نسبتي و ځان ته وکوي او دا زما د تخلیق ته دې نسبت ونه کوي گفت دانوس آدم علیه السلام څخه یې پوښتنه وکړه نه آدم علیه السلام مبارک په جواب کې ورته وویل گفت ترسیدم ادب نه گذاشتم ده مبارک ورته وویل زه خو بیریږم زه خو بنده یم او بنده چې او داسې بنده چې آدم علیه السلام دی خولوالعظم پیغمبر دی او خو د ذات الهی جل وعلا الوهیت پیژني چې د هغه الوهیت وپیژني نو ده ته خوف پیدا کیږي دغه خوف په اصطلاح کې د تصوف معتبر خوف دی نو گفت ترسیدم زه خو بیریدم ادب نه گذاشتم لیکن د دغه بیرې سره سره ما ادب نه دی پرېښی د ادب مراعت مې هم کړی دی چې تا د تخلیق نسبت مو تاسو ته ونه کئ د دغه اختیار نسبت چې زله ده دا مو ځان ته وکئ دا گفت نو ذات الهی ورته وفرمیل من موږ چې هم دا غره کم پاس مراعت لرو پاس مراعت لرو آنت داشتم آنت دا غره
آنت داشتم نو پر هغه شکل موږ تاسي وګرځولاست. موږ هم دا ستاسي د ادب مراعت لرو نو ځکه تاسي ته معافه وکړنه ستاسي درجه چې مو درلوړې کړې او تاسي مو خلیفة الله فی الارض وګرځولاست. گفت ذات الهی ورته وفرمیل من موږ چې یو هم دا غرکم پاس مراعت آن دا غا ادب اتالره داشتم موږ لرو. تاسو چې کوم ادب کړی دی دا ستاسو د ادب مراعت موږ هم لرو، یعنی یوازې تا موږ درکوو. اوس نو مولانا صاحب دا وروسته خبره کوي، وایي هر کی آرد حرمت او حرمت برد، هر کی آرد کن لوزی نخورد. وایي هر کی آرد حرمت، هر هغه څوک چې ادب راوړي او حرمت برد، هغه به د حرمت په برکاتو باندې مستفید وګرځي. هر چا چې د لویانو سره د لوړو خلکو سره د انبیه کرامو سره ادب وساتي، هر کی آرد حرمت او حرمت برد، هر چا چې ادب وساتي هغه به هغه ثمرات د دغه ادبیاتو یوسي. هر کی آرد کند، هغه څوک چې کند راوړي چې په حضور کې د لویانو دی ادب راوړي، د ادب خو داسې دی لکه کند، لوزی نه خورد، دی به هغه لوزی نه وخوري. دا حلوا ده د پسیو د بادامو، نو دی به په عوض کې د کند هغه لوړ وړ مراتب عالیه څخه مستفید وګرځي. طیبات از بحر کیل طیبین، یا را خوش کن مرنجان و ببین. طیبات از بحر کی لطیبین، په قرآن کریم کې ذکر په اول شکی وای الخبیثات للخبیثین والطیبات للطیبین. دا سیم را غلی دی په قرآن کریم کې چې پاکی شزی چی دی د پاکو نارینو د فارې دي. په آیت شریف کې خو داسې وایي، مولانا صاحب مبارک فرمایي، وایي طیبات از بحر کی لطیبین، د طیباتو د پاکانو هغه لوازم دی مبارک شي چې د پاکانو سره لازم چیشتي حالات طیبه. نو حالات طیبه د مبارک مراد دي. و طیبات د احوال طیبه چې دي از بحر د پاره کې لطیبین، د هغه انسانانو د پاره دي چې دوی پاک وي، باادب وي. د باادب انسانانو د پاره حالات طیبه دي. و یارو را خوش کن مرنجان، و یارو را خوش کن یار لره ذات الهی جل والا انبیاء کرام کمل اولیاء کرام خوش کن. هغه راضي ولره، هغه څه شي ولره؟ راضي ولره. مرنجان وغه ته څه شي مورکوه؟ تکلیف مو ورکوه. یارو را خوش کن مرنجان، اسنو چې تکلیف جوار نه کینو چیشتي. و ببین ورسته ته د الله تعالی فضل او عزت ووینه. یارو را خوش کن مرنجان و ببین، یارو را خوش کن، دا یار ته مرنج دغه خوشاله که رضامنده که. مرنجان وغه ته تکلیف مه رسوه. و ببین نو ته فضل او کرم د یار ووینه. یک مثل ای دل پی فرقی بیار، تابیدانی جبر و را از اختیار. و یک مثل یو مثال ای دل ای زړه پی د پاره فرقی د فرق بیار راوړه. د څه شي د فرق؟ تابیدانی جبر و را از اختیار، چې ته جبر و اختیار و پیژنې. چې موږ خو دا وایو چې انسان چې دی هغه اختیار لري، او اختیار چې لري لیکن دی چې کوم افعال کوي د دغه افعالو خالق ذاتي الهي دی، کاسب یا بنده دی. انسان چې دی په دغه اختیار کولو کې د افعالو دی اختیار لري، اراده دغه اختیار یې دته ورکړی دی. نو دا اختیار او جبر، او جبریه وایي چې یا دی خو مجبوري محض دی، دی ګر سره اختیار نه لري. و یا اختیار و جبر چې دی داستا دی مبارک اوس موږ ته په مثال کې واضح کوي چې دغه دی په شراکایت کې او په نورو کې هم دا مثال زه چې هم ذکر دی چې یو ارتعاش دی او یو چیش دی. ارتعاش
دا دغه ته وایي لړزېدو ته وایي. دا د سړي لاس چې ریږي بې اختیاره یو حرکت دی چې انسان د خپل لاس په یو دپاره حرکت ورکوي دپاره د یو مطلب د یو مقصد حاصلولو دپاره. مثلا دی چای خوري، نو چې چای خوري دا چای د راخیستو دپاره دی لاس ته حرکت ورکوي. یو دا حرکت دی، یو هغه حرکت دی چې دی ریږي بې اختیاره. دی مبارک اوس دی فرمایي وایي دغه ارتعاش دی دا لرزېده چې دی بې اختیاره. دا نو دا بې اختیاره چې دی دا خو ستا په اختیار کې نه دي. اوس نو ته که ستا لاس ریږي یو کار وسي، ته په دې باندې څه شي نه کوې، په دې باندې باک نه کوې، ولې خو ستا په اختیار نه دی سوی. او نه خلک تا ملامتوي ځکه چې دا ستا لاس چې ریږي دا ستا په اختیار باندې نه دی. لیکن هغه ځای چې ته لاس ور واچوې، یو څوک په چپلاخ ووایې یا څه شي وکړې، یا یو بل مقصد د حاصلولو دپاره ته لاس اوښکې، دا خو ستا په اختیار دی، پر دغه باندې ستا ګرفت کېږي. تا ولې دا کار وکړې، تا ولې لاس راوغځاوه. ګوره، نو دلته خو ستا اختیار دی، په هغه کې اختیار نشته. نو وایي دا دی مبارک فرمایي چې په دنیا کې داسې ډېر امثال دي چې د هغه څخه واضح خبره معلومېږي چې په بعضو کې انسان هغه اختیار لري، په بعضو کې نه لري. دغه د جبري یو قول چې انسان اختیار نه لري دا غلطه ده، خو دغه په خارج کې موږ ته معلوم دي چې بعض شان په اختیار دي، بعض شان بې اختیاره دي. نو انسان څنګه اختیار نه لري؟ وروسته دی مبارک خدای مثال ذکر کوي، وروسته وایي وایي دغه مثال چې موږ تاسو ته ذکر کوي دا عقلي مثال دی. لیکن دا عقلي چې دی دا د صوفیه کرامو په نیز او د اولیه کرامو په نیز دغه دلایل عقلي چې دي دا ډېر ضعیفه دي. په مقابل کې د هغه دلایل روحاني، نو دغه متکلمینو چې تکلب کړی دی، کوشش یې کړی دی د هغه توائفو باطلو دپاره چې دوی مبارکانو دلایل ویلي دي، نو ته وایي دا دلایل ضعیفه دي. دا ولې؟ دی مبارک فرمایي چې دا دلایل د هغه چا دپاره ویلي دي چې دوی هغه لار نسي پیدا کولی. کومه لار؟ د قرب الهي، هغه د لویانو لار چې دوی نسي پیدا کولی دا دلایل د هغو دپاره یو لار ده. لیکن دا اصلي دلایل نه دي، ځکه چې دا دلایل عقلي دي او دلایل عقلي دا ضعیفه وي. وروسته دی مبارک بیا پر دغه هم بحث کوي، وایي مثل دست کو لرزان بود از ارتعاش، وان که دستی را تو لرزانی زجاش، هر دو جنبش آفریدی حق شناس، لیک نتوان کرد این با آن کیاس. وای دست کو لرزان بود از ارتعاش، اغلاس چه اغل لرزانوی پا وجه بانی ده ارتعاش ده ناجوری چه راشای بولی پوردو، ده راشای پا ناجوری بانی ده لاس چی شوی مبتلاوی لاسونه ریر دی. وان که دستی را تو لرزانی، هغه چې ته لاس ته لرزه ورکې زجاش د خپل ځای څخه، یو دا دی چې ته د خپل لاس ته حرکت ورکې د خپل ځای راپورته کې. هر جو جنبش آپری دی حق شناست، که هغه ارتعاش دی که دا حرکت دی، دا دواړه چې دي دا ذات الهي خالق یې ذات الهي دی. هر دو جنبش آپریدی حق شناس، صحیح. لیک نتوان کرد این با آن کیاس، لیکن داسی نسی که دلائی چی ارتعاش او دغا حرکت دوال سره یو شئی دی، یو پر بلبانی نسی کیاس ولی. پا حرکت کی اختیار دی، پا ارتعاش کی اختیار نسته. نو داد جبریه و توایش تای سنگا ویس چی انسان اختیار نلیلی، خود داگه دی پا داگه دی که هر انسان ویچ آگه پا اختیار دی، هغه بې اختیاره دی. ځان پشیمانی کې لرزانی دیش، مرتعش را کی پشیماندی داش. ځان پشیمانی کې لرزانی دیش، مرتعش را کی پشیماندی دیش. وای ځان پشیمانی، هغه پشیمانی کې لرزانی دیش چې ته لرزانی در ورکې و دا لاسته، او هغه دې بې ځایه ځای دا لاس ته حرکت ورکوي. نو چې حرکت چې لاس ته بې ځایه ځای ورکوي، خو پشیماني تا ته پیدا کېږي.
چه کشکی می دا زرائی پا چپلاخ نوائی والی کشکی می دا لاس تا حرکت نوائی ورکڑی کشکی می دا سویش نوائی والی گورا دا ستا دا لاس پر حرکت بانی اگه چه پشیمانی تا تا پیدا دا زان پشیمانی اگه پشیمانی چه لرزانی داش چه دا لرزیدو سخه دا لاس پیدا کیری دا حرکت سخه مرتعش را کهی پشیمانی داش اگه مرتعش مرتعش یا مرتعش چه اگه چوک چه لاسی ریردی اگه کنه پشیمانی لیداری دا اگه پشیمانی نه اگه لاسی بیخچار ریردی نوزن پشیمانی که دادی لرزاش چون پشیمانیش مردی مرتعش زین پشیمانی که دادی لرزاش دا اگه پشیمانی که دادی لرزاش چه دا تا چه در کرده دا لرزی دلو دلاز تا تا پشیمانی در کرده چون پشیمانی چرا پشیمانی نسته مرد مرتعش لره خو اگه بی اختیار دی دا بی پا اختیار که دی خبر دا ده نو تولی وای چه انسان چه دی اختیار نلری یا اختیار لری نو پدا که دی مبارک دا جبر او دا اختیار وضاحت چه وکی اوس نو دی وای وای بحث اکلس این چه اکل ای هیلا گیر تا ضعیفی را برد انجام گر وای بحث اکلاس دی مبارک یو دلیل خوی وای پر طریقه دا پلاسی پاو و سبیر ترده این وای بحث اکلاس دا خو من چه دا خبر تایست دا وکره ستایست دا پویی دا پاره می وکره دا بحث دا اکل دین این چه اکل وای دا چه شی اکل دین آن هیله گر آغا اکل چه هیله گر دی دا جلا جلا نی وای بحث اقل است دغه چرسیوی دلایل چې د دلایلو څخه د متکلمینو ما یو دلیل تاسو ته ذکر کئ دا بحث عقلي دی این چې عقل دا چې شی عقل دی آن دغه عقل چې دی دا خو یو هیله ګر دی دا هیلې جوړی عقلي دلایل ضعیف وی دلایل یې عقلي څه شته وای وای هغه معلومات چې سابقه ته ترتیب ورکول دا پار دا مجهول معلوم چه تا تا یو مجهول معلوم سی دا مجهول دا معلومات تا پارا تا دا غط اغا معلومات تا اغا معلوم تا تا ترچیب ورکی دا پار دا جین چه اغا مجهول تا تا معلوم سی خود اغا دلائل اکلی سنگا مثلا دا استاد نمعلومی لی چه دا جبریه وای وای انسان چه دی اختیار نلری تو ورته وایې چې انسان اختیار لري صحیح خو دا خو سړي ته اوس نه معلومیږي نو ته په هغه قضایاوې سره راجمع کې چې په هغه کې د اختیار ثابت دی لکه له اوس چې دا مثال د ذکر کوي نو دغه معلوم قضایاو ته تا ترتیب ورکوي د پاره د دې چې دا مجهول شی په وپېژنې خو دغه ته څه شي وایي دلایل عقلي وایي دی مبارک فرمایی اوس بیا دغه لی ډیر یو دلایل روحانی دی دلایل روحانی چې دی هغه نورانی دی هغه نورانیت لري دی مبارک فرمایی وای بحث عقل است این چې عقل آن هیلګر تا ضعیفی نو چه شته پاره دا بحث ته عقلي کوي دغه متکلمین تا ضعیفی را براد هغه سړی چې کمزوری هغه لوړې مراتبو ته دی نسی رسیدلی اگه پا دغا دلائلو بانجی اطمینان پیدا سی آنجا پا دغا زائی کی مگر شاید چی دیجی پا دغا دلائلو بانجی یو زائی پیدا کی نو بحث اکلی گرد رو مر جان بواد آنجی گر باشد کی بحثی جان بواد وای بحث اکلی اگه بحث اکلی دا متکلمینو دلائل چی پر وحدت الهی وینی دی دا مبارک است دا دغا زائی پسی ردهی گرده وای بحث عقلی گر درو مرجان بود هغه عقلی بحثونه چې په ظاهره صورت کې داسې وي لکه منغلری او مرجان انجیګر باشد وای هغه دلایل بیا نور دي انجیګر باشد کې بحثی جان بود چې په هغه کې بحث د روح کېږي د روح پیژندنه چې کېږي چې په عقل سره پیژندلی سي یا نسی پیژندلی هغه رتبان چې د روح پیژندنه پښې کېږي چې نوراني دلایل دي هغه د دې دلایلو څخه علیده دي نوراني اوس نو علوم دوه قسمه دي
یو روحانی علم دی لکه قرآن دی احادیث دی فقه دی شدا خود دلائل یعنی دا قرآن کریم احادیث و فقه چی سرائی عملی کی پا عمل کی بیا کمال تا ورسید نو داغ دلائل قرآنی دلائل دا احادیث و او داغر کم پا کاحت پا کاحاو اقوال چی دی داغ دریسن دلائل قطعی بولی صحیح؟ لیکن داغ دلائل قطعی دا روحانیت لری دا چیش لری؟ روحانی کمالات اور سراجی اور سراجی ولی خدا زاچی لئی کلام دی یا دا نبی علیہ السلام مبارک کلام دی نو خدا دوارو دا زاچی الہی او دا نبی علیہ السلام برکات اور سراجی اور سراجی لیکن چی دا تا عملی که پا عمل که کمال تا ورسی دی نو روز تا بیاد چیش تا تا الہام کی دی کشف کی دی بیاد دا علوم روحانی دو کسم یو کت اس والا چی دا قرآن و احادیث و پک دا بل بیا زنی دا چی دا اولیاء کرام و کشف و الہام دی نو کشف و الہام تا تا کی دی نو دا کشف و الہام بانی تا تا گرد حقائق دا شاو معلوم سی اس نبی علیہ السلام دا دعا مرتن در اشوالی چی یا الہی مرتن پا دلائلو بانی پوکا دا سی ویدی یا دا سی ندی ویدی یا الہی مرتن دا حقائق دا اشاو را معلوم کلک سنگ چی پا حقیقت کی دی و دا سی دعا اشوالی دا چی یا اللہم ارن الاشیاء کما ہی یا الہی دا اشیاء پا مرتن بانی دا سی ویدی لکا پا نفس الامر کی چی دی چی ذات الہی واحد لا شرک دی نو پا نفس الامریکی پا مرد بانی دا چی شکه؟ دارا بانی اللهم ارن الاشیاء ورا پا مرد بانی ووینا دا لدول رتبخو نو الوری چی دا پا مرد بانی ووینا نو چی ومولید دا نبی علیہ السلام حقانیت مولیدی دا ذاتی الهی الوحیت مولیدی او نو دادا شان چی مرد محسوس والا پا کشب بانی پا الہام بانی دا روحانی دلائل جی دا بیا دا چای سخه نزی نه دا ذهن سزین نه ضعیفه کیږي نه کمزوره کیږي دلایل عقلي چې دا خو ووایي دا خو ابل یو ښه قوي دلیل ووایي ګرده دلایل ور مات کړي که څه هم دا بل چې وایي دا باطل دلیل دی لیکن ستا دلایل یې څه شي کړل ضعیفه کړه ځکه دی مبارک بیا وروسته وایي پایي استدلالیان چوبین په ور د استدلالیانو پښې چې دي هغه کمزوره دي نو دی مبارک اس فرمائی وی اکلی دلائل پریر دی روحانی دلائل پیدا که چه کشب و الہام دی علوم اکلی لکه منطق و فلسفه و حکمت ده اغا دلائل چی دی اغا کمزور دی نو بحث اکلی گردرو مر جان بود اندیگر باشد که بحثی جان بود بحثی جان اندر مقامی دیگر است بعد ای جان را قوامی دیگر است وی دالای دل پشیل ری در روحانی دلائل چه آغا پشی چی دی آغا دست پشی نیدی لکه دا دنیا دا شان و پشی چی دی او زده مبارک نور وزهد کرد بس.